مستقل انتخابات جناب دکتر صاحب محمد اشرف غنی احمدزاده را به عنوان رئیس جمهور اسلامی افغانستان اعلام میکند و بدین ترتیب روند انتخابات را به پایان میرساند. ډیر خوشاله يم چې زموږ دوه محترم ورونه محترم ډاکټر اشرف غنی احمدزاده محترم ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله په یو افغاني تفاهم کې د دې وطن د خیر او ښېګڼې دپاره او د ترقي او هوساینې دپاره سره په مشوره حوصله سوه او د افغانستان دپاره دا آینده حکومت جوړښت تنظیم کړ. سلام زمو خبری ټولګي ته ښه راغلاست. موږ د نن شپې د خبری ټولګي ډیره برخه د نوي ولسمشر د اعلان د ملي یووالي د حکومت د جوړېدو په اړه او په دې اړه نورو اړوندو مسایلو ته ځانګړې شوې ده. زه سمیع الله جلال زایم. د ټاکنو خپلواک کمیسیون اشرف غنی احمدزاده د افغانستان د نوي ولسمشر په توګه اعلان کړ. له ډیرو سیاسي لانجو او خبرو اترو وروسته د ټاکنو خپلواک کمیسیون نن مازدیګر اشرف غنی احمدزاده د نوي ولسمشر او عبدالله عبدالله د اجرایوي رئیس په توګه اعلان کړل. دغه اعلان د ملي یووالي د حکومت د جوړېدو په اړه د دواړو کاندیدانو له هوکړې وروسته کېږي. دا هوکړه لیک نن غرمه د دواړو کاندیدانو ترمنځ لاسلیک شو او پکې د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي او په کابل کې د امریکا متحده ایالاتونو سفیر د شاهدانو په توګه لاسلیکونه کړي دي. په دې هوکړه لیک کې د ولسمشر او اجرایوي رئیس د واکونو د لوړپوړو دولتي څوکیو لپاره د دواړو لورو د برابرې ونډې او د ټاکنو په نظام کې د سمونو د راوستو په اړه وضاحت ورکړ شوی دی. دا هوکړه لیک نن په ولسمشرۍ ماڼۍ کې لاسلیک شو. کمیسیون مستقل انتخابات جناب ډاکټر صاحب محمد اشرف غنی احمدزاده را به عنوان رئیس جمهور اسلامی افغانستان اعلام میکند و بدین ترتیب روند انتخابات را به پایان میرساند. لازم به یادآوری است که تفکیک کامل از نتایج در اختیار هر دو کاندید محترم قرار داده شده و توسط کمیسیون در یک مرحله بعدی به نشر خواهد رسید. ما همچنان از تلاش های رهبری هر دو تیم، سایر شخصیت های برجسته ملی و همکاران ما در جامعه جهانی به خاطر توافق روی تشکیل یک حکومت وحدت ملی به رهبری جلالت ماب دکتر محمد اشرف غنی احمدزاده رئیس جمهور و جلالت ماب دکتر صاحب عبدالله عبدالله به حیث رئیس اجرایه تبریک گفته از بارگاه خداوند متعال توفیقات مزید شان را در راه خدمتگزاری به ملت متدین افغانستان. د ولسمشرۍ ټاکنو دواړو کاندیدانو نن د ملي یووالي د حکومت د جوړېدو هوکړه لیک لاسلیک کړ. ولسمشر کرزي د دې هوکړه لیک د لاسلیک کېدو پر مهال وویل هیله من دی نوی حکومت وکړی شي په هیواد کې سوله او پراختیا راولي. بلخوا دواړو ټاکنیزو ډلو د ښې همکارۍ ډاډ ورکړ او وویل د ولسمشر د لوړې مراسم به د راتلونکې اونۍ په دوشنبې ورځ ترسره شي. له هسکوټي ټو ډک ټاکنیز بهیر پای ته ورسید او د څلور میاشتنی ټاکنیز جنجال پایله د ملي وحدت حکومت د جوړولو په اړه هوکړه ده. واټنونه نور نو له منځه لاړل او د دواړو لوري غړي د یو بل تر څنګ کېناستل. د خلکو د انتظار شیبې پای ته ورسېدې. ښایي چې نه یوازې د ټولو افغانانو بلکې د دواړو نماندانو لپاره یوه نه هېرېدونکې ورځ وي. دواړو نماندانو موافقې ته د رسېدو لپاره هلې ځلې وکړې. دوی دغه موافقه لاسلیک کړه. د دغې مهمې ناستې یوازینی ویناوال ولسمشر کرزی و چې په دې موافقه یې خوښي څرګنده کړه. ډېر د خوشحالۍ احساس کوم چې نن د افغانستان ملت د خپل آینده حکومت د جوړښت امضا ولید او ډېر خوشحاله یم چې زموږ دوه محترم ورونه محترم ډاکټر اشرف غنی احمدزاده محترم ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله
پیو افغانی تفاهم کې د دې وطن د خیر او ښېګڼې دپاره او د ترقی او هوساینې دپاره سره په مشوره او سلا سوه او د افغانستان دپاره د آینده حکومت جوړښت تنظیم کړ. تمه کېږي چې د ولسمشر کرزي د حکومت نیمګړي کارونه نوی حکومت بشپړ کړي. افغانستان د الله تعالی په مرسته سولې او ترقی ته ورسېږي او د دوی په هڅو او په کوشش او په حکومتداري سولې او ترقی ته ورسېږي. خو آیا ولسمشر کرزی له نوي حکومت سره د همکارۍ غوښتونکی دی؟ زه زما معاون صاحبان د حکومت ملګري زموږ معزز رهبران د جهاد او مشران د دوی سره د افغانستان د شهروندانو په توګه د افغانستان د تباو د وګړو په توګه همکار او مؤمن یو. که چیرې دوی زموږ څخه مشوره غوښته موږ به په امانتداري او صداقت د دوی و مشورې ته آماده او تیار یو. او ظاهرا د سیالۍ فضا د ملګرتیا په چاپریال بدله شوې او دواړو لوریو ګډه خبري ناسته جوړه کړې وه تر څو د ملي وحدت حکومت د جوړولو د موافقې جزئیات له ټولو سره شریک کړي. پس از مراسم تحلیف با فرمان رئیس جمهور منتخب پست رئیس اجرایی ایجاب میشه. نهاد جدید شورای وزیران با فرمان مخصوص معرفی میشه که یک نهاد اجرایی حکومت میباشه. در رأس از او رئیس اجرایی قرار می داشته باشه که دو معاون می داشته باشه. وظایف و صلاحیت ها و مسئولیت های رئیس اجرایی و پست شورای وزیران به حیث نهاد اجرایی حکومت در این سند معرفی شده. به همین ترتیب امضا کنندگان از این توافقنامه تعهد کردند که افغانستان به اصلاحات بنیادی ضرورت داره و حکومت وحدت ملی اصلاحات همه جانبه را و شمول اصلاحات در نظام انتخاباتی پیاده خواهند کرد. خو آیا د ملی وحدت حکومت به لنډ عمر ونه لري او آیا د دواړو لوریو ترمنځ به د ملګرتیا او همکاری چاپریال دوام وکړي؟ ما رقابت ها، تنش ها و برخی مشکلاتی که فی مابین هر دو تیم بود و هوادارانشان بود ای پشت سر گذاشته شود و هر دو تیم و همه مردم افغانستان هوادارانشان مشترک برای سازندگی، بازسازی، سهمگیری در روندهای دموکراتیک افغانستان مشترک کار کنند، انشاءالله شاهد یک افغانستان شکوفان باشیم. یو کال او یو ورځ مخکې نوماندان د نوملیکنې لپاره د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته ورغلل. ښایي چې په دې کال کې دا تر ټولو ښه شپه وي چې اختلافات له منځه وړل شوي دي. د ټولو غوښتنه هم دا ده چې کلک لاسونه ورکول هم تلپاتې وي او له دې وروسته په افغانستان کې د ټولنیز یووالي فضا رامنځته شي. افغانستان د ښه راتلونکي او د پرمختګ لپاره د اصلاحاتو په تمه دی. خو هغه څه چې رامنځته شول په هغې کې د بدلون او اصلاحاتو رنګ ته سترګو کیږي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د منتخب ولسمشر د اعلان پر مهال د دواړو کاندیدانو د رایو شمیر اعلان نکړ، خو د راپورونو له مخې اشرف غنی احمدزی د 3,900,000 رایو په ترلاسه کولو سره چې 55% رای جوړوي د منتخب ولسمشر او عبدالعبدالله د 3,100,000 رایو په خپلولو سره چې 44% رای جوړوي د اجرایوي چارو د رئیس په توګه ټاکل شوی دی. هیوادوالو د ولسمشرۍ ټاکنو د دواړو کاندیدانو ترمنځ د سیاسي هوکړه لیک په لاسلیک کېدو خوښي څرګنده کړې ده. دوی وایي د دې تړون په لاسلیک کېدو سره د خلکو اندېښنې له منځه تللې او هیله مند دي چې د ملي یووالي حکومت وکړی شي، په هیواد کې امنیت ټینګ او سیاسي او اقتصادي حالت ښه کړي. بلاخره انتظار پای ته ورسید او د افغانانو د هیلو لپاره لاره پرانیستل شوه. افغانانو د ملي وحدت حکومت د جوړولو لپاره د ولسمشرۍ د دواړو نمایندانو ترمنځ د موافقې د لاسلیک کولو د خبر په اورېدو سره خپلو اندېښنو ته د پای ټکی کېښود او اوس د روښانه راتلونکي لپاره هیله من شوي دي. له ننګرهاریانو نیولې تر خوستیانو پورې ټول د نمایندانو د اختلافاتو له پای ته رسېدو او سیاسي موافقې ته د هغوی د رسېدو هرکلی کوي. مو ډیر خوشاله دي سره بده مونږ د کاروبارونو خراب ده بم جوړ شو خدای دې وکړي چې افغانستان لپاره ډیر ښه کار وشي. دا توافق چې د دواړو کاندیدانو ترمنځ ترسره شو په دې باندې ډیر زیات خوشاله یم. بیخي ډیر د خوشحالۍ احساس کوم. دواړه کاندیدان همغږۍ ته سره ورسېدل. مونږ دغه هرکلی کوو. خوست کې هم لسګونه زره خلک په بیلابیلو برخو کې اندېښمن وو. هر څوک چې وي که ډاکټر صاحب عبدالله وي که ورور ډاکټر صاحب اشرف غنی وي
دوی په خپل واده چې خلکو د واده کې باغ واده بیت کړه کودریږي. همداراز هراتیان، هلمندیان او د زابل اوسیدونکي وایي د ټاکنیز بندون د ماتولو لپاره یې شیبې شمېرلې او اوس یې انتظار پای ته رسېدلی او د روښانه راتلونکي په تمه دي. هر شهروند با آرزو همین روز بود که بشه کسایی که در رأس قرار دارن، کسایی که در رأس قرار دارن و سیاست گذاران ما اینا به توافق برسند و یک روز سرنوشت سازی باشه که ملت هم به آرامش برسن. موږ ډېر خوشحاله یو چې دا موافقتنامه امضا کیږي، په دې باندې به قراری راشي. خلق بیخی بیکار دی، نه کار و نه شی و هر سړی دا هغه وایله چې دا اول دوی نه سره جوړیږي. لابل خود هواد شمالی سیمو اوسیدونکي د نهیلیو او اندېښمنونکو ورځو په تیریدو او د ښه راتلونکي لپاره د هیله منونکو ورځو په پیلېدو خوښ دي او تمه لري چې د نوي حکومت په رامنځته کېدو سره لږ تر لږه د خلکو ورځنۍ چارې او کارونه بیرته عادي حالت غوره کړي. اگر وحدت صورت نمیگرفت باز وطن ما به بحران میرفت. از این خاطر ما بسیار احساس خوش داریم که انشالله با وحدت از اینا یک صلح خواهد آمد. من امیدوار هستم که اینا در طول دوره‌ای که با هم دیگر توافق کردن که با هم کار میکنن در این مدت بتونن که در کنار هم سازش خوب داشته باشن. در ټاکنیز بهیر اوږدې دو کابل خاریان هم سخت اندېښمن کړي وو او د اوسیدونکو هم د هېواد د نورو سیمو د اوسیدونکو په شان د ملي وحدت حکومت د جوړولو لپاره د نوماندانو د سیاسي موافقې د خبر په اورېدو سره خپل احساسات داسې بیانوي. ما از دې روز تامي لحظه را په سر لحظه شماري میکردیم که خبر خوش را بشنویم. همین چند دقیقه پیش شنیدیم که هر دو نامزد به موافقه رسیدن. بسیار خوش هستیم. ما بسیار خوش شدیم. کار مردم شل بخوره، بسیاری مردم این میال بیکاره. همی تجارا بسته پیسه خواه بند که میگه صرف انتخابات خلاش هم و پیسه خواهم تیر نکنیم بگرم. ټاکنیزو جنجالونو تر ډیره خلک له امنیتي او نورو بیلابیلو ستونزو سره مخامخ کړي وو او اوس د ملي وحدت حکومت د جوړولو لپاره د ولسمشرۍ د نوماندانو موافقې ته رسېدو ظاهرا د خلکو اندېښنې کمې کړي دي او افغانان د ښه او سوکاله راتلونکي په تمه دي. د ولسمشرۍ د دواړو کاندیدانو ترمنځ سیاسي هوکړه د یو شمېر هېوادونو او نړیوالو بنسټونو د مشرانو له هرکلي سره مخ شوې ده. د ملګرو ملتونو سازمان، اروپایي ټولنې، ناټو، سپینې ماڼۍ، برېټانیا او پاکستان د دې سیاسي هوکړه لیک له لاسلیک کېدو هرکلی کړی او هغه یې په افغانستان کې د سیاسي کړکېج پای ګڼلی دی. بلاخره په هېواد کې د سیاسي بندونو غوټه د سیاسي موافقې په لاسلیک کولو سره پرانستل شوه. د دغې سیاسي موافقې لاسلیک کول د نړۍ د هېوادونو د چارواکو له هرکلي سره مخامخ شوي دي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو سازمان د عمومي منشي ځانګړی استدی چې له نورو بهرنیو هېوادونو څخه زیات په هېواد کې د ټاکنیز کړکېج د اواري په لټه کې وایي، په تېرو میاشتو کې بې باوري په افغانستان کې پر امنیت، اقتصاد او حکومتولۍ د یوه لوی بار د تحمیلېدو لامل شوې وه. اوس د دې وخت رارسېدلی چې د ملي وحدت حکومت لپاره موافقه عملي شي. کیلومترونه لري د امریکا او برطانیې مشران هم له ټاکنو وروسته اندېښنو د پای ته رسولو لپاره د ولسمشرۍ د دواړو نوماندانو د پریکړې او موافقې هرکلی کوي. موږ د ټاکنیز بهیر د پای ته رسېدو، د ټاکنو د پایلو د اعلان، د راتلونکي ولسمشر د لوړي ترسره کولو، د اجرایي رئیس د ګمارلو، د امنیتي قرارداد او همدارز له ناټو سازمان سره د ځواکونو د وضعیت په اړه د قرارداد د وروستي کېدو په تمه یو. دا کارونه یو ځل بیا له افغانستان سره زموږ ستراتیژیکې همکارۍ او ژمنې تاییدوي او له باثباته افغانستان څخه زموږ د ملاتړ لپاره زمینه برابروي. له بلې خوا یو ځل بیا له امریکا سره د امنیتي تړون پر لاسلیک کولو ټینګار وشو. د ناټو عمومي منشي اندریس فوګراس میوسن وایي، د برتانیې په ویلز کې د ناټو د مشرانو په ناسته کې د ولسمشرۍ د دواړو نوماندانو ګډ پیغام ته په پام سره باید ژر تر ژره له امریکا سره امنیتي موافقه لاسلیک شي. دا د افغانستان د ثبات لپاره یوه کلي ده. اروپایي ټولنه هم د ولسمشرۍ د دواړو نوماندانو ترمنځ د سیاسي موافقې ملاتړ کوي. اروپایي ټولنه وایي دغه موافقه دواړه مخکښ نوماندان او د دوی پلویان سره یو ځای کوي تر څو د افغانستان په ګټه د واک سوله ییز لیږد تضمین کړي. اوس د دې وخت رارسېدلی چې ټول افغانان له اقتصادي ستونزو او امنیتي ستونزو سره د مبارزې لپاره سره یو لاس شي. له بله پلوه د برتانیې لومړی وزیر وایي، برتانیا له افغانستان څخه خپل ملاتړ ته ژمنه ده. موږ تمه لرو چې د افغانستان له نوي حکومت سره کار وکړو تر څو افغانان له ښه او سوله ییز راتلونکي څخه چې د دوی حق دی برخمن شي. جانکاری چې د هېواد ټاکنیز بندون په ماتولو کې مشهور شوی وایي، له دغو ټاکنو او افغانستان ته له سفرونو څخه یو لړ درسونه زده کړي دي. هغه څه چې کابل ته زما په سفرونو او له دواړو نوماندانو سره په ساعتونو ټلیفوني خبرو ماته راوښودل، دا دی چې افغانستان تر کومه بریده په دغه تاریخي پړاو کې د بریالیتوب لپاره هڅې کړي دي.
لادی سره سره دغه چارواکي یو لړ غوښتنې هم مطرح کوي. دوی د سیاسي شخصیتونو، مذهبي مشرانو او د مدني ټولنې د غړو په ګډون له ټولو افغانانو غواړي له دغې موافقې څخه ملاتړ وکړي او خلک همکارۍ ته وهڅوي. او مشرانو جرګه د ولسمشرۍ ټاکنو د دواړو کاندیدانو ترمنځ د سیاسي هوکړې د لاسلیک کېدو هرکلی کوي. د مشرانو جرګې رئیس وایي د دې هوکړې لیک په لاسلیک کېدو کې د جهادي مشرانو ونډه اغېزناکه وه. نوموړي یې له څرګنده کړه چې راتلونکی حکومت وکړی شي په هېواد کې امنیت ټینګ کړي. بلخوا د مشرانو جرګې یو شمېر غړي بیا د دې حکومت د ناوړه پایلو له احتماله هم خبرداری ورکوي. مشرانو جرګې د ولسمشرۍ د نوماندانو ترمنځ د سیاسي موافقې لاسلیک کول د افغانانو په ګټه بولي. د مشرانو جرګې رئیس د افغانستان د ټاکنیز بندون په ماتولو کې د جهادي مشرانو رول ډېر مهم ګڼي او د ملي وحدت حکومت په جوړولو کې د جهادي مشرانو د منځګړیتوب ستاینه کوي. دا چې د افغانستان اساسي قانون څه حکم کوي او یا د وحدت ملي حکومت په څه شکل دوی دواړه سره مخکې وړي، دا دوی داخلي کار ده. زه د حکومت د جز نه نه، موږ من حیث د دولت د جز د دې اتاق د مشر په صفت د افغانستان د خلکو د ستونزو د حل کولو په خاطر په دې کې منځګړتوب کړی او دا د ترکیب د حکومت او تنظیم د حکومت د دوی دواړو داخلي کار ده. لا بل خود مشران جرګې یو شمېر غړي لا راتلونکي حکومت څخه غواړي په هیواد کې د ثبات د رامنځته کولو لپاره هڅه وکړي. دا مشران جرګې دغه غړي وایي دواړه ټاکنیزې ډلې باید د ملي وحدت حکومت له جوړولو وروسته له هر ډول جنجال څخه ډډه وکړي. غوښتنه ترې ده چې د افغانستان د خلکو مشکلات په نظر کې ونیسي او افغانستان ته سوله راولي، امن راولي، د افغانستان اقتصادي او سیاسي بحران د منځه یوسي. د ولسمشرۍ انتخابات له دوهم پړاو وروسته له بندون سره مخامخ شول او بالاخره دواړه نوماندان موافقې ته ورسېدل او د ملي وحدت حکومت د جوړولو لپاره یې موافقه لاسلیک کړه. بیا هم ښه راغلاست. اوس هم پام وکړئ څو بهرنیو خبرونو ته. د ایران حکومت چمتو دی چې د اسلامي دولت د ځپلو لپاره له امریکا او د امریکا له ملګرو سره مرسته وکړي. یو شمېر ایراني چارواکي چې د خپلو نومونو له اخیستو ډره کوي وایي د ایران حکومت چمتو دی چې په دې لار کې د امریکا او د امریکا له ملګرو سره مرسته وکړي، خو د دې کار په بدل کې له لویدیځو هیوادونو غواړي چې د ایران د اټومي پروګرام په اړه له ځانه نرمښت وښیي. بلخوا د ایران د بهرنیو چارو وزیر په منځني ختیځ کې د توندلارۍ او ترهګرۍ د پراختیا او پیاوړتیا له امل د ناسمو سیاستونو او معیارونو پلي کېدل ګڼي. په داسې حال کې چې د اسلامي دولت د ډلې د جنګیالیو د له منځه وړلو لپاره د امریکا او د هغې د متحدانو هڅې دوام لري، ایران هم په دې مبارزه کې له سپینې ماڼۍ او د هغې له متحدانو سره د مرستې لپاره د چمتووالي خبر ورکړ. یو شمېر ایراني چارواکي وایي چې ایران د اسلامي دولت له ډلې سره په نړیوال ائتلاف کې د ونډې اخیستو لپاره چمتو دی، خو په بدل کې غواړي چې لویدیځ هیوادونه د ایران د یورانیمو د پروګرامونو پر وړاندې نرمښت وښیي. اخوا د مصر حکومت د اسلامي دولت د ډلې پر وړاندې د مبارزې په برخه کې د نړیوالو هڅو ملاتړ کوي. د مصر ولسمشر عبدالفتح السیسی وایي چې د مصر حکومت به د اسلامي دولت د ډلې پر وړاندې په مبارزه کې تر خپله وسه هڅې وکړي. عبدالفتح السیسی زیاتوي چې په سیمه کې د بنسټپالنې د جرړو د ایستو لپاره یوې پراخې تګلارې ته اړتیا ده. نظامها اللي موجود والبشر اللي موجود جوه مصر اسلامي دولتي وبنسد باري نظريه ده بيوبيل نمسرا سكه في العراق نيجيريا مالی او یا کوم بل هیواد کې وي. دا یو داسې نظریه ده چې د غیر پر وړاندې مقابله یو پراخې تګلارې ته اړتیا لري او دا کار وخت نیسي. مېبقاش فی عنف د اسلامي دولت د ډلې د لمنځه وړلو نړیوالو هڅو په داسې حال کې زور اخیستی دی چې دا ډله د عراق او سوریې د نورو سیمو د نیولو په هڅه کې ده. د سوریې په شمال کې د اسلامي دولت د جنګیالیو له پرمختګ وروسته د ترکیې د لومړي وزیر مرستیال وایي چې اوس د سوریې نږدې 6000 کوردیان ترکیې ته ننوتلي دي. او د پاکستان د انصاف تحریک مشر عمران خان یو بیا خبرداری ورکړ تر هغه وخته چې نواز شریف له دندې ګوښه نشي خپل حکومت ضد مظاهرو ته به دوام ورکړي. نواز شریف که څه هم له دندې څخه د ګوښه کېدو مسأله ردوي، خو عمران خان چې د خپلو زرګونو مینهوالو ترمنځ خبرې کولی وویل نواز شریف باید له دندې ګوښه شي. د پاکستان په پلازمینه اسلام آباد کې دولت ضد مظاهرې له 5 اونیو راهیسې روانې دي او اوسنی سیاسي کړکېچ د دې هېواد د خلکو پر ژوند ناوړه اغېز کړی ده. بیا هم ښه راغلاست. دا هم اقتصادي خبرونه.
یو شمیر دولتی ادارو او زورواکو خپل د برېښنا لګښت چې شاوخوا 2 میلیارد افغانۍ کېږي د برېښنا شرکت ته نه دي ورکړي. د برېښنا شرکت چارواکي وایي اوس په پام کې لري چې د دې ادارو او زورواکو حسابونه وتړي او دا پیسې د برېښنا شرکت د شکمنو حسابونو بیلانس ته ورزیاتې کړي. بل خوا یو شمیر اقتصادي کارپوهان وایي که دا پیسې له پوروړو وانخیستل شي دا پیسې به ډېر ژر د نه ترلاسه کېدو وړ شي. د یو شمیر وزارتونو او دولتي ادارو ترڅنګ یو شمیر زورواکي کسان چې د برېښنا شرکت د هغوی نوم نه اخلي له کلونو راهیسې برېښنا شرکت ته د برېښنا د لګولو نږدې 2 میلیارد افغانۍ نه دي ورکړي. اوس مهال د دغه شرکت مسؤولان د برېښنا شرکت د بیلانس شکمنو حسابونو ته د دغو پیسو د دننه کولو خبر ورکوي او وایي چې د اقتصادي قواعدو له مخې کیدای شي له دغه حساب نه په راتلونکو کلونو کې د پیسو ترلاسه کول ناشونی شي او د شرکت په زیان حساب کړی شي. مصارف خود عیار بسازن به مصرف به همین بودجه خود. اگر این کار نکنن حکومت باید سرنوشت زیر تعیین کنه و بر ما رای ما رو واضح بسازه. این دیگه دوام نداره چون برق ما 80% برق ما وارداتی است و برق وارداتی نیازمندی است که ما به موقع پولش تادیه کنیم. بنان این واقعا یک مشکل است و این ما تقاضا میکنیم که یک رای حل بسیار جدی و بسیار دوامدار برای پیدا شوه. اخوا د ولسی جرګې یو شمېر غړي وایي چې حکومت د دولتي عوایدو پر راټولولو کې بي پروا دی. واقعا جای خجالت، جای بسیار شرمندگی بزرگ است که کسی با همه امکاناتی که داره، با همه توانمندی‌های اقتصادی داره و او پول دولت یا پول ملت نتمیته، واقعا یک جفای بزرگ برای ملت است و یک شرمندگی بزرگ برای خود شخص است. ریاست برشنا ناتوان بوده، میشه که این اسنادها را واقعت که زورمندان در افغانستان اگر پولش تحویل نمیکنه میشه می اسناد را به پارلمان اراده کنه. ما از طریق پارلمان میتونیم که حق و حقوق پول افغانستان را به دولت افغانستان بریزیم. که هم ډیری پوروړي ادارې نه حاضریږي چې په دې تړاو خبرې وکړي، خو یو شمیر پوروړي ادارې د برېښنا شرکت ته داسې وایي. فعلا این مسئله در جریان هست و تحت پروسس هست و انشالله بعد از ای که کارهای دریازی تکمیل شد و پول از اینا به حسابشان خاط رسید. هیچ نوع مقروضیت ما از ریاست محترم برشنا نداریم از مرکز. هر وقتی که بیلشان به وزارت میرسه یا از طریق پوست آرشیف میرسه، ما یک هفته الا وقت نمیگشم مستقیم رو پس انتقال میتیم. که هم د برېښنا شرکت مسؤولان د زورواکو نومونه نه اخلي، خو وایي د کورنیو چارو، ملي دفاع، عامې روغتیا، لوړو زده کړو، ترانسپورت او هوایي چلند او پوهنې وزارتونه او څو نورې دولتي ادارې له څو کلونو راهیسې د برېښنا شرکت په میلیونونو افغانۍ پوروړي دي چې له دې منځه د ملي دفاع وزارت، کورنیو چارو وزارت، د محابسو ریاست او د عامې روغتیا وزارت هر یو تر 100 میلیونو افغانیو زیات پوروړي دي. په داسې حال کې چې د برېښنا شرکت هر کال له ګاونډیو هیوادونو د شاوخوا 200 میلیون ډالرو په ارزښت برېښنا راوریدوي، د برېښنا د لګولو د پیسو نه ورکول په هیواد کې د برېښنا رسونې کار له ستونزو سره مخامخ کولای شي. له همدې اقتصادي خبر سره زموږ د نن شپې خبرې ټولګه پای ته ورسېده. تر بیا مو په لویه بخښونکي خدای سپارم. کمیسیون مستقل انتخابات جناب ډاکټر صاحب محمد اشرف غنی احمدزی را به عنوان رئیس جمهور اسلامی افغانستان اعلام می کند و به این ترتیب روند انتخابات را به پایان می رساند. خبریر خوشحالیم چیز مورد دو محترم برونه، محترم ډاکټر اشرف غنی احمدزی، محترم ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله او افغانی تفاهم کې د دې وطن د خیر او ښېګڼې لپاره او د ترقی او هوساینې لپاره سره په مشوره او صلاح سوه او د افغانستان لپاره د آینده حکومت جوړښت تنظیم کړ.